شراغلاس پرونه المر ماخام له نجيبي سره او نن تاسو دا خبرونه په مازیګر کې ګوري لمون سره ډیر محترم ډاکټر اقبال صاحب راغلي ستړي مشي تاسو خیر راغلي خیر وسې تاسو ستړي مشي پښتنه به زه وکړم که داسې مخکې دې وویل چې نجونو سره خپل منځ کې خویندې کله جنجال کېږي داسې دا پنډه پسې چې کنه مې دا کال کال فرق چې لري کنه هغه همېشه په کور کې جنجال کېږي ډاکټر صاحب که څنګه تاسو پسې خور دي که ورور وي ما پسې ورونه دي خانو جنگ خو خامخا کې پړوکوالي کې پړوکوالي کې غوسه هغه یو بل پسې چې داسې لکه بني ها ډاکټر صاحب اوله پوښتنه به وکړم چې دا روژه صحت ته څومره ګټه لري او هغه کسان چې یا شکر لري د هغوی لپاره تاوان لري او یا هم ګټې لري په سترګو د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم روژه الله پاک فرض کړې ده او الله پاک بهتر په دې باندې پوهیږي چې د روژې ګټې ډېرې زیاتې دي او نن سبا طب هم په دې نتیجې باندې رسېدلی دی وایي هغه کسان چې روغ او سالم وي سالمیت شرط دی کله چې روژه ونیسي نو وایي حافظه پیاوړې کوي خپله دماغو ته وینه زیاتیږي او د روژې په جیران کې کم هغه وینه چې د هغه دماغو ته ځي د دماغي سکتو مخه نیسي او په زړه باندې مهم تاثیرات دا دي وایي هغه کسان چې روژه نیسي او وزن یې البته زیاتي په رګونو کې کم وازد غوړ چې ټول شوی وي دا ویلې کوي د زړه د حملو څخه مخه نیسي د رګونو د ناروغیو مخه نیسي او هغه کسان چې اکثرا د شپې خریږي او سای بندیږي وایي خپڅه کې نیولی ما نو که چېرته دوی روژه ونیسي په صحیح معنا سره وزن یې کم شي د خرخت یا د خریدلو څخه مخه نیسي او حتی د روژې په نیولو سره که چېرته ځیګر غوړ وي د ځیګر غوړ کمیږي هغه کسان چې د وینې غوړې لوړ وي د وینې د غوړ د لوړېدو سویره کمیږي خصوصا کولیسټرول او ترایګلیسرایډ او هغه کسان چې شکر دي چې د شکر سبې لوړه وي د روژې په نیولو سره د دوی د شکر سبې هم راټیټېدلی شي څنګه چې نن زموږ موضوع هم شکر دی نو دا راته وایسي چې زیاتره تاسو معلومه ده چې شکر کې روژه نیول ډېر سخت ده صحیح ده ځکه چې د شکر یوازې نه چې دا که پورته لاړه یا لاندې لاړ شکر پورته شي یا لاندې لاړ شي د هغې ډایرکټ ستاسو اټیک چې ده په ګردو باندې کیږي چې ده چې هغه بیا ډینجرس خبره خطرناک خبره ده نو دا راته وایي چې دا کم خلک چې د شکر مرض لري تاسو د یو ډاکټر په حیث باندې هغې ته څه مشوره وکړي چې هغې وتواني چې هغه خواړه په خپل روژه ماتی یا په سحري کې وکړي چې وکولی شي چې روژه ونیسي شکر خو چون ډیره لویه موضوع ده شکر په درې ډوله دی یو هغه شکر چې په ځوانانو او ماشومانو کې رامنځته کیږي چې اکثرا انسولین پچکاری اخلي او د هغې بغیر ژوند ته ادامه نشي ورکولی دویم ډول شکر هغه شکر ده چې نن زموږ او ستاسو موضوع ده دا په هغه کسانو کې رامنځته کیږي چې د هغوی عمر عموما د څلوېښتو پورته وي او اکثرا چاغ وي او دریم ډول شکر اکثرا هغه ښځې چې حمل اخلي د حمل په جریان کې رامنځته کیږي دلته موږ او تاسو شکر په هغه کسانو کې چې د هغوی عمرونه پاخه دي وزنونه یې زیات دي او د څلوېښت کالو څخه وروسته رامنځته شوي دي وایي دلته تاسو شکر په دریو برخو وویشئ یو خفیف دی یو متوسط دی یو شدید ډول دی خفیف ډول هغه معنا وایي که چېرته یو کس شکر وي او دته ډاکټر هدایت کړی وي چې ته پرهیز وکړه لږ څه ناڅه ورزش وکړه په دې په واسطه باندې وایي کولی شي چې ستا شکر کنټرول شي دویم ډول هغه کسان دي چې د هغوی شکر لوړ دی خو د دې سره سره چې پرهیز او ورزش کوي دوا یا درمل هم اخلي د دې په واسطه هم د دوی شکر کنټرولېږي نو دوی باید اول دا کار وکړي چې د خپل معالج ډاکټر د هدایت لاندې اول خپل وینه باید معاینه کړي او د هر شکر مریض باید په خپل کور کې ګلوکومیټر یا هغه آله چې هغه د شکر سبې په وینه کې اندازه کولی شي دا باید اتمن ولري او ډاکټر صاحب دې خبرته به ادامه ورکو تاسو خو زه به د پښتنه کوم چې دغه د شکر وینه ماینه کوي یعنی خپل وینه ماینه کوله کوم ماشين چې تاسو یې چې باید په کور کې اوسېږي کوم وخت ښه دی ساره کې او چون موضوع روژه د وی پروژه کې تاسو درې وختونه ډیر مناسب دي یو وي د روژه ماتینه مخکي شکر وګورئ یو د روژه ماتینه وروسته درې ساعته بیا شکر ماینه کوي او یو د پښنمی نمخ کې به تاسو کولای شئ خپل شکر ماینه کوي ها نو بیرته راځو مغه موضوع چې تاسو ویل چې هغه خلک چې شکر لري او دوا او اکسرسایز پریزم کوي او دوا مر سره خلی هغه باید خپل ډاکټر سره مشوره وکړي چې روزه ونیسي که څنګه وکړي دا تاسو بل دام ډیره مهمه خبره ده بل د شکر د سویه بالو مول ډیر زیات مهم دي وای دوی کچیرته د شکر سویه
د 160 میلی ګرام پر ډیسی لیټر څخه کم و دوی کول شي چې روژه ونیسي خو که چې 160 میلی ګرام پر ډیسی لیټر نه کمي نه کمي او دوی وای بالکل روژه نیول شي ځکه د دوی شکر په کنټرول کې ده خو که چیرته د شکر سویا 250 میلی ګرام پر ډیسی لیټر ته لوړ شو او د ناروغ دوا او درمل اخیستل او په دې کې نخې نخانی موجود نه وي تند پکې ډیره زیاته نه واجب به نه و چې دله د خو دردونه پکې نو او تکلیف ورته نه پیښوي کول شي دوی هم روژه ونیسي خو که چیرته احیانن ځکه زمونږ اساس ټولنه سنتي ده وای چې زه باید روژه ونیسم کله شکر سوي 350 میلی ګرام پر ډیسی لیټر ته ورسېدل 350 ته وای دا خطرناک حالت ده ځکه کله کله د شکر سوي ډیره لوړیږي په سترګو باندې بد تاثیرات کوي په خپله ډاکټر صاحب کړه باید اوس دغه خبره دقیق کو وخت پاتې رسیږي دا ته وای کده چا شکر پورته لاړ شي د اغه مستقیم اثر چې بد دی اغه څه د پاره دی سترګې وګوري شکر چې کله لوړ لاړ په دماغ باندې بد تاثیرات لري په سترګو باندې بد تاثیرات لري په پښتورګو باندې بد تاثیرات لري او حتی په عصبي سیستم باندې اکثرا وي په خېمه خوګيږي سوګيږي اکثرا یعنی د بدن د سترګو نظر لاس ورکول کیږي په سترګو کې د ریټینوپاتي په نوم باندې خپل جال رامنځته کیږي د کاتاراکت په نوم باندې او بل ناروغي ده چې حتی د ړندوالي سبب ګرځي یعنی د شکر نه د سې وغړې نشته چې په امان باندې نه پاتې کیږي نو خه خبره ده چې د شکر ناروغ همیشه باید کوشش وکړي چې د خپل مالج ډاکټر د هدایت لاندې او خپل درمل باید خامخا واخلي او اخیری خبره به زورته دا وکړم چې د شکر ناروغ باید پښنمه وکړي بغیر د پښنمینې باید دوی روژه ونه نیسي ډیر مننه ډاکټر صاحب خیر اوسې خور ودان د ماخلو د مینې ورسره